السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو زم عبدالله، تاسو ګورئ زمونږ د یوټیوب چینل. ملګرو نن به مونږ را ډاونلوډ کوو ویډمیټ. ډېرو خلکو ته مسلې دي، ډېرو خلکو ته پکې تکلیف دی، مطلب ویډیوګان را ډاونلوډ کول غواړي د یوټیوب نه، خو یوټیوب کې خو ویډیوګان را ډاونلوډ کېږي نه. نو زه ستاسو په مخ کې د خپل موبایل نه ویډمیټ ختموم او ستاسو مخ کې زه نوی را دغه کوم. تاسو کتلی شئ ملګرو دغې دپاره به تاسو آن کې په خپل موبایل کې کروم براوزر په هر موبایل کې موجود وي. څنګه تاسو ویډمیټ آن کې نو بر به تاسو وهئ ویډمیټ اپډیټ ورسن. چې څنګه دغه ووهئ نو بیا به تاسو دا سرچ کې. ها ملګرو دا ما سرچ کو، دا راغی دا لومبنی اپشن چې کوم راغی زه به دا باندې کلیک کوم. ها ملګرو دې ځای کې راغی ډاونلوډ اے پی کې، زه به په دې باندې هم کلیک کوم. ها دې ځای باندې ما څنګه کلیک کړو، دې ځای کې ما آپشن راکړو ډاونلوډ کینسل ډاونلوډ، زه به په ډاونلوډ باندې کلیک کوم. ملګرو دا شروع شو، تاسو ته ښکاري ورته کتلی شئ. دا ملګرو سټارټ دی، زموږ موبایل ته به دا را پوره شي، هغه د پوره کېدو کې هېڅ ټایم دا نه اخلي ملګرو، د عیسا به 30 سیکنډ اخلي. بلکل اسانه طریقه ده، خو چاله به ورځي چاله به نه ورځي. ښه چې دا څنګه را برابر شي دا به زه انسټایل کوم، تاسو سره به شریک کوم. ما څومره خیال د نیټ لږ ودرېدو، نو اوس برابر شو. ملګرو دې ځای کې راغی ویډمیټ بار وګورئ کروم نیو، په دې باندې به زه کلیک کوم. ښه دې ځای کې راغی کینسل او انسټایل، زه به انسټایل باندې کلیک کوم. دا انسټایل کېږي ملګرو، اسانه طریقه ده، ایزي طریقه ده. ها ملګرو دا انسټایل شو، دوه آپشن یې راغی اوپن او ډن، نو مطلب کولاویږي او ډن پوخ شو. ښه زه تاسو مخکې دا زه آن کوم، دې ځای کې سکرین باندې شو کېږي، مطلب دا سکرین ته راوړي. ښه دا راوغوښته مخامخ دغه دی پروت دی، ورته کتلی شئ. دا زه اوپن کوم ستاسو په مخ کې. ملګرو دې نه ویډیوګانې هم را ډاونلوډ کولی شئ، قسمه قسم ویډیوګانې دې کې راځي، تاسو سرچ کولی شئ. ګانې څوک غواړي هر قسم ویډیو پکې غواړي، ایمیج، فني، میوزیک، ډانس، څه غواړئ ملګرو اسانه طریقه باندې راځي. نو انشاءالله چې میلاویږي به را روانه بله ویډیو کې. زموږ په چینل چې څوک نه وي نو پلیز دا سبسکرایب کې. انشاءالله میلاویږي به را روانه بله ویډیو کې. د الله په امان.